مولوي صاحب څه ګیله کوو مولوي صاحب ته زما د سر سترګې زه تا ته احترام لرم زه ستا د منبر زه د الله د کور احترام لرم زه به حیثیت کام مسلمان یم ته چې د اقتدار او د حکومت و د ملاعاتو ځای راشي ستا لاس وي د جرنیل ګریبان وي د ریاست ګریبان وي ستا ازادي مارچونه وي ستا میلیون مارچونه وي او چې پر حافظ حمدالله حمله کیږي مولانا محمد حنیف صاحب د اور په شکل په شهادت رسیږي مولانا سنجان ټارګټ کیږي مولانا نور محمد ټارګټ کیږي د باجوړ دماکه کیږي مولانا غفور حیدري صاحب باندې د شهادت غوندې حمله ور باندې کیږي مولانا صاحب په خپله پرتا کیږي نو بیا چې ته خبره کوې وادا ما ته د ریاست د ملګرتیا څخه خلک او په لاس کې د راتلونو بعد نه د اسرائیل لاس راځګېدلی شي نه د هندوستان لاس راځګېدلی شي راسه دا په ګوته کړه دا مشري په ګوته کړه دا پالیسي په ګوته کړه دې ریاست ته د منبر د لارې ووایه د جمعې د خطبې د لارې ووایه او چې څوک یې په کوم شکل د کومو ځایو سره خلکو په مزغور کې دا څوک پټ کړي دي دې ته د دین او د قرآن د لارې ووایه چې نه دا کار اسلامي دی نه په دې جنت پیدا کېږي نه په دې اسلام مخې ته ځي او ریاست ته وایي د دې کاره لاس واخله کوم په نامه د عظیم خدای پاک چې ډېر زیات بخښونکی او مهربانه ذات دی د ډېر تاریخي ننګیالي بوري ښار د عوامي نیشنل پارټۍ له اړخه په دې ډېر درانه په زړه پورې احتجاجي لاریون کې سره راغونډ شوو د بوري ښار د ډېرو درنو ټبرو سپین ږیرو مشرانو د مختلفو پارټیانو پښتون تحفظ مومنټ پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ نیشنل ډیموکریټک مومنټ عوامي نیشنل پارټۍ زمیندار ایکشن کمیټۍ انجمن تاجرانو د پښتون زون فیډریشن ملګرو د ښار د سیمې د علاقې ځوانانو ستاسو د ټولو په اجازه یقینا زه به یو بیا د پارون په شان د بوري د لوی اتفاق ته د لوی ورورولۍ ته چې د دې وطن ملتپاله ګوندونه په یوه ټغر سره ناست دي قامي ستونزې یې رامخته کړي دي د ولس مشکلات یې رامخته کړي دي د یو لوی اتفاق د یو لوی ورورولۍ مظاهره یې کړې ده په دې لوی اتفاق په دې لوی ورورولۍ به تاسو ټولو ته د زړه له تله سلام پیش کړم او تاسو ټولو ته به خراج تحسین پیش کړم او یقینا د دې قام د دې ولس د دې وطن د روانې ستونزې تقاضا هم دا کوي چې سیاست افکار جنډا انتخابات دا د هر چا خپل په ځای صحیح خو داسې قامي او وطني ستونزې چې ټول قام یې په لپیټ کې راځي ټول قام ځینې پریشانه کېږي پر دې د یو داسې ملي اتحاد ضرورت شته د کوم اتحاد مظاهره چې موږ په بوري کې وینو ګرانو وطنوالو د دې قام د دې ولس کومه ستونزه به سړی رامخې ته کړي چې کوله خبره ورباندې وکړي هره خبره هره ستړې هره پریشاني د تا څخه وختونه غواړي چې ته خپل ولس ته وضاحت کړې او دا ستونزې داسې هم نه دي چې خدای ناخواسته زموږ د قام د خپل لاسه موږ ته راپېښې دي دا ستونزې داسې هم نه دي چې الله دې نه کوي چې موږ داسې یو څه کړي دي چې څوک یې موږ ته سزا راکړي بلکې دا د یو منصوبې تحت زموږ پر قام زموږ پر وطن تپل سوي منصوبې او ستونزې او سازشونه دي اوله خبره چې زموږ په هر چوک کې هر احتجاج وي
نو دا به د یو شهید د شهادت په وجه وي یا به کله ناکله د دې عمر ته جنازه پرته وي پر هغه جنازه به کام سره ټول سوي نو بنیادي خبره دا ده چې داسې نوموړی کام داسې د اقدارو مالک کام داسې په روایاتو پوه کام داسې د دیني او اسلامي اقدارو سره بلد کام دا د دې ناسورو سره چا مخامخ کړي دا انتها پسندي دا دهشتګردي دا ورانېدل چې زما پر ټول افغان ملت مسلطه سوې ده دا خو زما د وطن روایات نه دي پاتې سوي په تاریخ نه د داسې روایات سره په ټول عمر ما ژوند کړی دی دا پر ما چا مسلطه کړی دا په ګوته کول غواړي په دې ځان پوه کول غواړي چې زموږ او ستاسو وطن یا په دې وطن کې د حق غوښتنې پر بنیاد پر خپلو وسایلو د خپل اختیار پر بنیاد مشران جیلونو ته تلل مشران په ټارچر سیلونو کې پراته وو د جلاوطنۍ سره مخامخ ول حتی کې چې د سرکار په ګولۍ په درزونو د شهادتونو سره مخامخ کېدل که د لیاقت باغ واقعه د اویا د لسیزې راواخلې که د بابړې واقعه راواخلې داسې دا دوه درې یو په ټارګېټ کلینګ او د سرکار په ګولۍ دا خو بیخي بېتاشا ډېر و چې کله د دوی په دې بنیاد په دې لارو زموږ د مخنیوي بندوبست نسو کولی د یو کم اړتیا باید زما د لوی کور د ورانولو د سازشونو د لارې پر دې کار انټرنیشنل جنګ مسلطه کړي نړیوال جنګ یې مسلطه کړي اور پکې زما وطن واخیستی کور پکې زما وران سو درپدري پکې زما وطن ته راغله حتی کې چې دنیا ته زموږ دا دین زموږ دا اسلام چې د امن نوم دی د محبت نوم دی د ورورولۍ نوم دی د شامسایتوب نوم دی د جهان هر خپلوي د جهان هر انسانیت د جهان هر قدر په دې دین کې محفوظه دي دا یې هم په داسې شکل دنیاوالو ته د ښکاره کولو کوشش وکړي که مو دا دین خپل کړئ د دې دین سره مو مرسته وکړه خدای ناخواسته بیا به مو سر د تنه جلا وي بیا به مو چوکونه په وینو نړلي وي تاسو ورسئ دنیاوالو داسې تبلیغات پر نړۍ خور کړل چې تاسو ورسئ د دوی مسلمانانو حالت په خپله وګورئ تاسو یې په پاکستان کې میشته د پښتنو حالات تاسو ورسئ په افغانستان کې وګورئ چې د دې کم حالات دا جنګ یې پر موږ مسلطه کړي د دې جنګ د لارې پرون چې بې زه ښکاره په یو FIR یا په یو شکل په بل شکل وژلم بیا یې زه په دې لار د مرګ په خوا روان کړلم چې دا سلسله در ارباب صاحب در واقعې پورې رارسېږي بنیادي طور دا کام د دې بدامنۍ انتها پسندۍ دهشتګردۍ خلاصول زما او ستا د ټولو ذمهواري ده د هر سیاسي کارکون ذمهواري ده دا کار په ګوته کول غواړي موږ چې کله ناکله د خلکو څخه ګیلې کوو موږ ټول سیاسي ګوندونه دلته سره ناست دي زموږ ګیله په دلیل ده موږ چې کله ناکله د مولوي صاحب څخه ګیله کوو مولوي صاحب ته زما د سر سترګې زه تا ته احترام لرم زه ستا د منبر زه د الله د کور احترام لرم زه به حیثیت کام مسلمان یم ته چې د اقتدار او د حکومتو د منعاتو ځای راشي ستا لاس وي د جرنیل ګریبان وي د ریاست ګریبان وي ستا ازادي مارچونه وي ستا ملیون مارچونه وي او چې پر حافظ حمدالله حمله کیږي مولانا محمد حنیف صاحب د اور په شکل په شهادت رسیږي مولانا حسن جان ټارګټ کیږي مولانا نور محمد ټارګټ کیږي د باجوړ دماکه کیږي مولانا غفور حیدري صاحب باندې د شهادت غوندې حمله ور باندې کیږي مولانا صاحب په خپله پرتا کیږي نو بیا چې ته خبره کوې وادا ما ته د ریاست د ملګرتیا څخه خلک راکړي بیا ته ګیله کوې وادا د ما سره هندوستان و اسرائیل کوي نو موږ وایو مه کوو مولوي صاحب خدای ته وګورئ دا ټیم خو د افغانستان د دوی په قبضه او په لاس کې د راتللو بعد نه د اسرائیل لاس رازږېدلی شي نه د هندوستان لاس رازږېدلی شي راسه دا په ګوته کړه دا مشینري په ګوته کړه دا پالیسي په ګوته کړه دې ریاست ته د منبر د لارې ووایه د
جمعې د خطبې دلایل ووایه او چې څوک یې په کوم شکل د کومو ځایو سره خلکو په مضمون کې دا څوک پټ کړي دي دې ته د دین او د قرآن دلایل ووایه چې نه دا کار اسلامي دی نه په دې جنت پیدا کېږي نه په دې اسلام مخې ته ځي او ریاست ته وایي د دې کاره لاس واخله که لاس نه اخلې نو د قرآن د لارې بیا زه پر تا هغه فتوا جاري کوم چې بیا به ته مخ او سامنا نه شې کولی زموږ ګیله دا ده زموږ ګیله دا ده د بعضو کمپرستو ګوندونو څخه چې عزیزه قریبه زموږ په افغانستان کې د چا پر بادشاهي جنګ نه دی اشرف غني زموږ د خاندان او د ګونده نه دی ډاکټر نجیب زموږ د ګوند او د خاندان څخه نه دی خو موږ په دوی یو مترقي افغانستان وینو د دوی په شکل کې موږ مخ په وړاندې روان افغانستان وینو علمي سویه پر مخ وینو بنیادي سټرکچر یې پر مخ تللی وینو او که چیرې هلته یو داسې څوک راځي چې نوم هم زما د دین ورکوي زما د مذهب ورکوي د قرآني تعلیمات یې ورکوي وایي هسې ستا بچي به سکول ته نشي تللی ستا پر خور به د یونیورسټي دروازه بند وي هلته به د علم دروازې بند وي هلته به انفراسټرکچر ختمیږي هلته به هر څه د منځه ځي او هغه داسې مدهوشه دی په خپل حکومت او په اقتدار کې چې هغه په خپل افغان ورور نه په دې ملک خوابه دی نه په نړیواله سطح خوابه دی چې زما د افغانانو سره په پاکستان کې دا چې څه روان دي ولې روان دي یا پر نړیواله سطح زما د کامل سره چې دا څه روان دي دا ولې روان دي نو موږ وایو چې محترم صاحب دا ستاسې معاینه جوړېږي که ستا غږ د یو ځایه رسېږي نو ته پر ده غږ وکړې چې اوله خبره خو دا چې ته په کار راغلې د دې ریاست د دې افغانستان د استقلال په خاطر ټول افغانان د دې حصه کې ولس ته ولاړ شي د ولس په رایه باندې د دا وطن بادشاهي او حکومت چې دی را وچلوي او که دا نه نو کم از کم په دې خو نو خوا بدول پکار دي چې زما ادارې ولې بندې دي زما انفراسټرکچر ولې تباه کېږي او بربادېږي او هغه څوک چې په فخر سره وایي چې موږ کابل فتح کړي موږ ته خو ډېر افسوس په دې درېږي چې زما لوی کور زما لوی ورور د داسې حالاتو سره مخامخ کېږي یا په دې وطن کې په دې ډول کوم غواړي موږ چې راغلي بوري ته په بوري کې مسله د بجلي روانه ده چې کلي ته ولاړ شي نن موږ چې کوم کلي ته ولاړل چیرې چې موږ د هغه کلي حالت ولیدل یعنې زما د بوري سره د 2 کیلومترو پر فاصله پروت کلی چې زه سکول نه لرم زه هسپتال نه لرم زه د څښلو دپاره صفا اوبه نه لرم زما جوړ شوي مینې او کورونه چې دي دا پر نوټس دي خلک دا ورانول غواړي نو زه تاسو پوښتنه کوم چې سوایه د دې چې موږ ژوند سره د دې مځکې په سر ګرځو نور ماته د انسانیت د لارې د بنیادي انساني حقوقو د لارې کم هغه څه مخې ته پراته دي اویلیبل دي چې زه په تسلي ورباندې وکړم داسې حالت په داسې شکل چې د کمې بجلۍ زول ته پاتې ولګو ستا د برمې بیل چې دی دا اوس به 100 کروړو ته رسېدلی دي ستا د مځکې قیمت 100 کروړو نه دی دا اوس ماته رایله دا ټولې منصوبې دي ستاسو د بوري څخه نیولې ستاسو د دوکیه پورې در چمالنګه پورې در چمنه پورې دلته د کویلې دلته د سنگ مرمر دلته د کرومایټ په وجه وطن قیمتي دی هلته د باډر د تجارت د وجې وطن قیمتي دی ټول وطن یې فیډرل لینډ ډیکلیئر کړی دي سرکاري وطن یې ډیکلیئر کړی دي د خلکو د پلرونو د نیکونو مځکې د پښو لاندې کړي دي نو چې پر دې قانوني اتفاق نه وي ته به پر څه شي اتفاق کوې ته به پر کوم کار راوځې تا ته کارخانه نه درکوم ستا زمینداري نه آبادوم تا ته روزګار نه درکوم خو ستا باډر بندوم ستا د تجارت لارې بندوم چې زه کارخانه نه لرم زه زمینداري نه لرم زه الټرنیټ روزګار نه لرم زه په یو پارسل بوره وړه یا په یوه ډبه وړي یا په اړولو یا په راړولو 100-500 زر ګټم 10-20 تنه حیات په دې باندې ساتم ته دا غیر قانوني دي او زه د تا پوښتنه کوم د دې ملک ټول غلا دا چې نن د قرضو وړاندې کوي په قرضو یې ډوب کوي د نړیوالو ادارو یې مکروزه کوي دا غلا پښتنو نه ده کړې
نه د بجلۍ غلا پښتنو کړې ده، نه د کارخانې غلا پښتنو کړې ده، نه د کسټم غلا پښتنو کړې ده. دا غلاوې ټولې دوی کړې دي. د ګرد پاکستان د ټول پښتون افغان وطن ټول سرمایه‌داران سره یو ځای کړ. کومه سودا چې جرمنانو د جزیرو په نامه یا د کوم کاروبار د لارې چې په امریکا کې د دوی کاروبارونه دا ټوله سرمایه د دوی برابره نه ده. خو بیا هم خلک زه د ګریوان نیولم وایي غلا تا کړې ده، 1000 روپۍ بیل دې نه دي جمع کړی، 1000 روپۍ بیل دې نه دي جمع کړی. کومه په دې راوتل غواړي، په دې سر خلاصول غواړي. مسله یې زما او ستا قام ته جوړه کړې ده، زما او ستا وطن ته یې جوړه کړې ده چې تر څو پورې په یو لوی یووالي په یو قومي اتفاق ما او تا سره یو نسو د دې بلا ځان نسو خلاصولی. زما او ستا په شارکه کې، زما او ستا په هرنایي کې په سپینه ورځ باندې اول خو زما او ستا وطن د شیخ اسلام رنګه د سیالکوټو د ګجران والۍ څخه راغلو خلکو ته الاټ کړی دي. په بوري کې، په دوکۍ کې، په شارګه کې، په هرنایي کې د کور په غولي کې ته کویله نشي رایستلی. قانون یې درته جوړ کړی دي چې 2 فوټه کښته ولاړلې. دا بیا د سرکار ملکیت سلو. باوجود د دې چې دا ورسره منل سوی هم ده چې پروا نه لري، بیا هم زما او ستا ټرانسپورټر چې 40 ټنه 100 ټنه کویله راواخلي په سپینه ورځ خلک ورته ولاړ دي، پر چوکو یې سوځي. یو هغه ټیکس دی چې د حکومت پاکستان ته ادا کوي، یو هغه ټیکس دی چې د دې وطن ریاستي ادارې په یو شکل او په بل شکل زما او ستا جیبونو څخه کاږي. په دې ګرانو وطنوالو راوتل غواړي ستاسو دا په سرهاو اجتماع ستاسو د شعور نشاندهي کړي، ستاسو د وطن پرستۍ نشاندهي کړي، ستاسو د کامولۍ نشاندهي کړي. زموږ به هم دا خواست وي چې دغه اتفاق، دغه ورورولي، دغه څرک باید په بوري کې پاته نه شي. دا در ژوبه، دا در چمنه، دا در ټول وطنه ورسېږي. اخري یوه خبره درته کوم د دې موجوده سیټانو په حواله. اول موږ کلکه غندنه کوو چې د CCI په میټینګ کې د مشترکه مفادات کونسل په میټینګ کې د بلوچستان پر آبادي کټ ولګېدی. 15 لکه آبادي د بلوچستان کټ چې د دې په خلاف یو مشترکه اواز د صوبې څخه پورته سو. بلوچ پښتون په ګډه پورته کړي. بیا نن دا سازش پرون وسولو چې کومې هلکه بندیانې جوړې شولې د پښتنو سیټان یې پکې کم کړ. موږ په حساب او په کتاب خبره کوو، د دغه هلکه بندیانو غندنه کوو. که چیرې مساخر د بارکانو سره په 1,02,000 آبادي ګډېږي، نو په کار دا دی چې مرکزي الیکشن کمیشن اسلام آباد پر 1,08,000 اولادان هم نه وای جوړ کړی. که چیرې کلا عبدالله او چمن د 8 آبادي پر بنیاد د 2 سیټانو مالکان جوړېږي، نو بیا موږ دوی ته وایو په کار دا دی چې بیا الیکشن کمیشن په 8,80,000 آبادي باندې اولادان او پنجګورم د 2 سیټانو مالکان کړي ولئ. پر دې عوامي نیشنل پارټۍ یو خو هر عیني فورم استعمالوي، پر هر فورم به پر دې باندې خبره کوي، که د الیکشن کمیشن دروازه وي، که د عدالتو دروازه وي. او د دې سره به په ټوله صوبه کې د احتجاج لړۍ شروع کوي. ټول کمپاله پښتون پرسته او بلوچ ته هم وایو، د دې کم پرستو ګوندونو ته هم وایو چې دا د اسلام آباد ډېر پخوانی سازش دی چې ستا قومي تحریک یې په 80 کې څنګه ووایي. نن چې بیا په دې صوبه کې د بلوچ او پښتون د نزدېکت ځای راغلی، نو اولې بلوچستان پر سر د آبادۍ د لارې ووایي، بیا چې ستا مشترکه او د یووالي غږ د اسلام آباد ورسېدی، بیا یې ستا په هلکه بندیانو کې داسې ګټې در وغورځوئ چې لا محله یې نن تا او بلوچ او پښتون یو بل ته د درولو سازش او کوشش شروع کړی دي. عوامي نیشنل پارټۍ به په مساخیل کې، په چمن کې، په بوري کې، په ټول وطن کې په ورځ نیمه کې خپل احتجاجي شډول اعلانوي. د الیکشن کمیشنه پورې به هم ځي، تر هر عدالته پورې به هم ځي. نو د ماښام اذان وسو، زه یو وار بیا د بوري دې ټولو اتحادیانو ته، ورونو ته په دې لوی اتفاق ټول ولس ته په دې لوی اتفاق د زړه له تله خراج تحسین پېښوم او په دې ننني جلسه یان په دې زرګونو